ازې پایلله کریکن فور څخه کوټه کریکن فور دا وایي سٹان سکوار حغه درو روبو چې د بنگلاديش په وړاندې ترسرکی د افغان سکواد خپور کړ د شموله شهیدی پولوب درمشریب همداشان در رحمت <متحدث> شاهر تر متي <متحدث> په وایس کیپټن مرسال پولوب درمشریب سره رحمت شاهر تر متي د رحمن الله ګربز سر وکټ کیپر همداشان اکرام علي خیر هم ور سر وکټ کیپر ځکه کې رحمن الله ګربز تک 4 صندوق په دقیق کې اکرام علي خیر بد وکټ ساتنه وکټ کیپینګ د ترسرکی عبدالملک هغه لو پاړه چې په کورنی کرکټ اډمیسټک کې و خندېر ځيات خزل ادارې د ریاض حسن صدیق قتل درویش راتولي عظمت مرزا محمد نبین سخیل ګلبدین نه براشد خان ننګيال او تای علي محمد غزنفر نور احمد د کنوار فضل حق فاروقي بلال سمي نويد زدان فريد احمد ملک ته چانس ورکول شويدي تر ټولو خيره د صديق قتل لپاره د چپلمړي زرباند په اوسابري دوه سالې ترغړې د دوه سالو ډبيو به تر سره کوي همدا شون نور احمد د کنوال ته هم چانس ورکول شويدي لوبډاره په موم ما کې ډیر را با توازن لوبډاره دا زوال لوبډاره ته چانس زیات کې ورکول شو دلته هله چې نتیجه به هم مثبت وي هغه لوبډاره چې واقع په کورنی کرکیټ کې ډیر زیات ښه پرفورمنس تر سره کړی دا ښه کارکړدګي تر سره کړی دا افغانستان کرکیټ بورډ د 2018 کال اکتوبر د دروښتته مې هغه یاد را تازه کړې د کوم چې افغانستان افغان افغان او متحده پاکستان تبکه ماته ورکړې هغه ماته چې نه بد نړیوالو مبصرونو نه د افغانینو والو د افغانو په اړه او نړیواله پاکستان کرکټ بورډ او له غاړو لیاسخه حتی د پاکستان ټور مینووال لیاسخه دغه ورځ نه اوس د دروښته م اکتوبر په با دغه سالي د دو 2 تر ازي چې واقعا موږ توانیدلو ستره پاکستانی لوړل اتحاغه کووایو ا چا ګوروړي دورې کرکټ په بارخه کې د کرکټ پیاوستر ایوډ کی چاغانړېوال جام دا ډېر زیات مهم ده وټونه درچې پاکستان لوبډل تستر ماتوار کړ د ټولو لوبغاړو شتون کې ډېر زیات ضرورت په دغه سالای کرام الله ګربز ابراهيم زادران حشمت شهیدی همدارنګه رحمشازر متي ټور خپل ځډې رخي سالای تر سره کړل صدیق عتل پومان کرکټ اکیډمي کې خپل تصویرونه خبر کړې دي چې د بنگلاديش په خلاف واخن کومه سالای تر سره کړله هغه چه... سالای چې د کرکټ د نړیوالو مبصرونو او د کرکټ خبرونو د سر ټک او ګردب کې صدیق قاتل شپنځنه یمنډ تر سره کړل هغه شپنځنه یمنډ چې واقعیا ووټونه د پاکستان د بنگلاديش په خلاف باندې د اسیا جام چې لمرجنګ 1990 ترمنځ په اوري بنگلاديشورو باندې پنځنه یمنډو د صدیق قاتل برکت ووټونه چې دوی مات کړی واقعن صدیق په دغه سالې کې کوم بیٹنگ تر سره کړ کوم شپږیزه تر سره کړ دا ثابته کړل چې د ملي لوبډلې لپاره دا په لیز لوبغاړي په توګه ډېر زیات خه ثابته ده له همدې شان چې افغانستان سلیکشن کمیټه د لوبغاړو انتخاب کمیټه هم باور پرې کړل د بنگلاديش په خلاف چې کومه درې ورځې پوند سربېړې سالې دې صدیق قتل تب کې چانس ورکو بګور چې صدیق خپل پرفورمنس تر سره کول شي او نو صدیق واقعن هغه لوبغاړي چې د غټ شارټونو سر کول شي وکټس ټیو کړو او پات شي او خپلې سالې ته قدم ورکوې او وقان کرکټ یا په لوبه کې لوبه دل هغه وخت ډیر زیات خواند کبی چې خپل استاد د هم ستاساله حیران وي سپیشل سلامي د ریس احمد زل لوري صدیق قاتلته روس له دې چې سید خلا تل د بنگلاديش په خلاف 15 منډه تر سره کړل او خپل موډ په برکات باندې افغانو بلته بریا تر لاسه کړل دا نو موډ د مشهور روزون کې ریس احمد زل لوري صدیق قاتلته سپیشل سلامي سپیشل سلامي په دې معنی چې کوم بیٹنگ تر سره وکړ وقان ریس احمد زای هم پادر کوچ صدیق عتل په دغه سالي کې په بنگلاديشي لوبغاړو باندې واقعا نور نو ګرځولاو او همغه د د بیٹنگ برکاتو چوتوالې درو بریا تر لاسکره د همداد کوچینګ تشویق د چي لوبغاړو ته نور هم هغه په ځان باندې کمفیدنس ورکوي باور ورکوي تر څو په نور سالوي کې هم خوځلېږي راشد خان په امرجنګ سالوي کې له بنگلاديش خدیلو به د ټولو مبارکي ویل ده د صدیق عتل تصویر هم خبر کړي ده او بیا په ورسته کې صدیق منشن کړي ذکر کړي ده چې ډېر خاله بل تر سره کړه په کريکت کې د سنیر لوبغار او ډاډ او د سنیر لوبغار اطمینان چې کوم جونیئر لوبغار یا ځوان لوبغار تبرکبي د په صدیقه نه تنه په صدیقه تربنده بلکې ټولو هغه ځوان لوبغار چې د سنیر لوبغار ترڅنګ لوبيږي دوی ته ډیره زیاته روحیا ورکوي همدار چې صدیقه قتل په درې پرله په سلوب کې په 53 ترکرې په دې هله چې په راتونکو سالو کې هم همدا شمول لوبي او هغه کوم ریکارډ چې ټراويس هډلر د ټراويس هډر ریکارډ هم لزان سره مات کلی او خپل سوالات همداشان دوام ورکړي شاپور زدرنګ هم صدیق قطل او د علامه محمد غزنفر د تصویرو په خبرولو سره دوی ته مبارکي ویلله واقع غزنفر هم هغه لوبغاړی دی چې په دې ورسه کې سلیکشن کمیټې لوري د صدیق قطل تر څنګ په دې باندې هم اعتبار کوي چې د بیټنګ تر څنګ چې خط په هره په بعض حالات کې تر سره کول شي موسې非洲 په وړاندې وکړل چې علامه محمد غزنفر ډېر زبردست په وهنه تر سره کړ دی موجب زدرنګ تشه دیر ښاډه کړه د پلوپ ډاله کې موجب ته درن ځان ته زائد وروډ خو بات بختانه چې هغه ټپیلې د موجب عبد ابراهيم د صحت لپاره هم دعا وکوي چې ژر تر ژره روغ او درته ملیوب ډلې تراو ګرځي حمید حسن د 2000 سلر وبښ لیجنډز لیگ هغه یادګر پر کړل چې نو وړي هم څه کال سكال... په کیلو بيد او د حمید حسن مربوط لوبډلې کې بریاتر راڅرګندل د حمید حکومت پرفورمنس چې کوم کارکړدګي په دوه سالو کې ترڅرګندل کېکوم نو یو مباظرین پرځته ماهرانو د پر خپل کمنټري او تبصره په غو لوبوب کې ویل چې حمید حسن وکول شي کوم انرژي دایر ملي لوبډلې کې هم د افغانستان لپاره وبیګ کوم انرژي سره چې باندې ترڅرګاو کوم سره چې باندې ترڅرګاو واخند د دې کاروندي کول چې حمید حسن له انرژي لري زوان دی او کول شي چې په ملي لوبډلې کې لوبي کې خوست حمید حسن د کوچینګ د لوبډلې په ډیرو ورځېن برخه د بولینګ په برخه کې لري ویرات کولی نه زه راموټور رسید مختلف د سوشل میډیا برخه کې ویرات کولی یو ریکارډ حتمًا مخته راځي چې ویرات کولی د کريکت ماډرن کريکت یو نمونه دی یا مثال دی پاو بهترونه په برخ کې چنټنټول کار دی چې 3929 کیپټن زله 0921 منډه تر سرکړې په در 150.4 تیر سره یعنی تر ټولو زیاتې شاله هم د تر سرکړې د خو بیا د منډو پلات کې هم س چنټنټول کړ بلونډي ځکه چې 153 تر سرکړې د هم 30 ډیر زیات مقدار د دغه ور سره هول ډرایور سنل گواسکار او پرسي ویرات کولی انکه دلته د غلیستو غورو هندستان د کرکټ نه په خو وختو خطر وسه پوري په تیر بیا په ټیسټ کرکټ کې رچ چلے به ل سرچنټل تندولکار سره خبرات کول دي لوب او اندازہ غړي زیاته کمل سره چنډول تندولکار درې سو نه په سمند لوبي تر سرکړېアルバ ته خبرات کولې افسوونه لوبي کنه زرو ول سمند په تر سرکړې چي اورې جدي منډ او سات هم اتسرب تشریبو سل ورده تروسه پوري خبرات کولې په ټیسټ کرکټ کې نه بي سلز تر سرکړې چې د سچنټنډولکار سره خیاغه ده سلز مقدار ډیر زیات کم دي نو موړ تولدل 45 سلز تر سرکړې وبګورچې ویرات کولي په راتلونکو کې سکهول شي سړو وسره بیٹنگ در سره کول شي هغه ریکارډونه چي سچن ټنڈولکر جوړ کړی دي ان موډه ماته ول شي کنه پنجاب کینګز او هغه وختونو ته د ریشاب پانت او هنداشن سرپراز اشاره کوي چې په وخت کې لومر څخه ډیر کم ولاو په دې کرکټ پیالو د راهل ډرایوډ سره یو ځای او دلته کوم چې علي دوی تر سره کړل لري شپږ پنټ په نه نه یمنو باندې وڅازور سرڅنګ کې سرپراز د هند کرکټ لپاره البته په ټیسټ کرکټ کې او ډیر زیات بهترین لوبغاړي د چاوډین سلمندي هم پوره کړل د سرپراز بيټنګ چې د هند منډو ټوټاله یو سناس زیات کړو او توله ده چې د هند منډو ټوټاله یو سن زیات سي د هندستان البته د پاکستان لوبډل اګه ټیسټ سالي چې دوی خپل هم ګراوند کې 2012 کال راپدې خاطر سره کړی دوی په دوه ټیسټ سالیو کې بوت وایي چې د ورسې کې واځي واځي حل وغټي او وې سالي بایلې د سلو رغه سالي د دوه ډراسه وې دي دا د ورلد ټیسټ چمپیونشپ د سالوه حصاره چره 2012 کال څخه پیل شو 2015 کال کې په دوه سالیو پیلو به تر سره کې چې واقعا د پاکستان د کرکټ د ریځ سخت او ریځ د پاکستان ک هغه 15 اورید فارمټ د شلابریز فارمټ د او همداشر کې د ټیسټ کرکټ فارمټ دی پاره په سيسي علي بایلي دي او د سيالو په اغه غټنی فسادی ډیر زیاته کم د لکسانو چې موږ د ټیسټ کرکټ اغه فسادی وکټه یوازې بیا کرکټر انډیا درې شپه پاینټ اغه ډیساپاینټمنت دوی ذکر کړي چې په نه نه یمنډو کې د خپل وکټه لاس ور کړی دا په ټیسټ کرکټ کې واقعند ډیر زیات سخت حالات وکړل چې په نه یمنډو باندې خپل وکټه باندې ولاړ سټیج کړي نه نه یمنډه ترسر سره کړو عبدلوبډل لپاره هم سخت حالات او ته وکټه لاس ور کړی دا لوبغاړ لپاره هم سخت شي بوي ځکه چې د هر لوبغاړي د αρمان کرکټ په ډګار کې چاغو توانیږي خپل وکټه باندې درګی سلی زیات لو ګړو ارمان چې په دله بل لپاره ترسرګ وبد سخت حالات چې د هندوستانو بل لپاره سخت حالات نیوزلند هم د ټ20 وډای سیریز لپاره سریلانکا په خلاف باندې د میچل سنتنر په لوړ ډول مشه باندې سکواد لړ کړل چې واقع ډیر خوب غړته که زایبر کوسه خپل هغه سینیئر لوبغاړي کاغه پېلپس دای کچاپ من دی دوی ته هم پکه زایبر کول شوې دا فرګوسن د ټوپچون په برخې کې ورسره ډېر خپل لوبغاړي د سعودي کوخه یان کوخه واقعا یو ډېر زات خه کمبینیشن برابر دی دا کسرلانکا په دوی ورسته کې ډېر زات خره ګرځېدل دا ډېر خلوب ډنه نه نو دوی هم په رندې هغه متوازن روبنه ټاکل کوم چې د نیوزیلند کرکټ لپاره په دوی ورسته کې ډېر زات خذلېدلې